السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسرور ستاسمل گرے طاہر خان شاتہ بھائی مکمل ماحول خڑ دے بھائی برف باری دا ٹاپ کلاس نوپال دا ٹیم یو پر لڑم کی وری کی خب بہترین زما یو ملگر دے تاسو ډیر زیاد زمان تپوسم کو چیر دا سڑے غیب دے دا کم سڑے غیب دے نمونگا اگل دعوت ورکو تاسو راشی جی پخپل و سردان ملو گئے نو دل تام کے بیٹھیے پیش خدمت ہے شکر دے برابر لاول خٹول مینا والو تا ہر کلے وے ما او سلام تہ پیش کوم سنگ ہے جی طبیعتم خدے برابر سم اس کے بچا دا سپینس مینا ور دا مندر اوری ایمان دی سی ایم کنا لک پ دوبے کی جی پیاس مال کی اما یاس مال کی ندیما نو تا دا خپت دے خوشالے ورز دا ډیر زیات د خوشحالي موږ چا انتظار کوو کسر غلې د دې خوشحالي د لکه ټول د هر لا روجه په سړي باندې ځي کنه او بیا ورور اختر ته انتظار او ورو کنه کس موږ مې نه راخته لیم خلکو اختر دې نه پنن په موږ باندې اختر دې یار د موږ یو خوګ مرګره عمران جانی راغلی د دوبای نه زنګ دې منځ لراشه زړګیا جانی سم احساس کې یار پاکستان یار پاکستان ماشاءالله ماشاءالله جنت دې یار قسم دې بس مون خواسي پر دې وطنو کې ځان تبا کو خبره دا جنت دې زبردست لو تارمانو دوبای کې کنه دوبای کې خوتا ډیر ګرځولې د عملګری اینم عمران بې دې چاچی دوبای کې اوسره مونږه تقریبا 16 روزې تیرې کړې دي زما ویډیوز چې دوبای ولاګ چا کړې نو عمران بخا مخا پیجنې که کم ملګری نه پیجن دا زما د زړه سر دی ماته ډېر ګران دی عمران دراغلې دی دوستا ارمانو چیرې د زګې ته لاړ چې وره ورګي پهل نه ورز دي دا اورالې ازي دا دا په ډا غټ ارمانو چیرې د دې زګې ته لاړ چې بس مامن باور ورې دي مخ کې تلې هم ډېرې واورې خو ورې دي نه دا پهل ځل دی یار خو سم انجوائے کو دا پاکستان بار کیسا ہوئی لف پاکستان بھائی پاکستان زمو ذرا بلور موجود دے پزل جان دا لڑنا لگا تو کو دے اور زم کو کڑے بچا بھائی دے رہے خدا او تا بدین مدین دے چوالے میں دے چوالے یار دو تم خاک نو کڑے یار دی من جان سر دسی کو میں راجا لنڈے چکر لگو خود تا پتہ نو جونگے لڑم تا بوزن راجا پدے لڑم مانیو گا تن تماتا ہو بھائی جے کے ٹیم دا وار نے ڈکی تھی او خپل رو تے ډیر زیات خوشحال وی عمران تا سنگ چی ندیم جانی وے دا ہر روز جو نہ پس اختر دین بالکل مونږ اختر دے ندیم جانی سمے سس کے یار یار ډیر زیات خوشحالی دے یو دا وار وری کی دے بیل مزل خو عمران جانی را سره دے دے بیل مزل د چې کم دین مونږ په ایمریټس مال کې دا ووري زګی ته در نکړو اغه 2500 روپے ټیکټو 2500 درهم امون یارو نو باندې خپل وطن کې پری ګرځاو او هغه دای چې مسوری مې کنه دی با دا قدرت را وری قدرت را وری کی او دغه کې ډیر زیات خون کې او د عمران زما ډیر د بچپن مرګره دی کنه ډیر زیات د بچپن زمام د بچپن ملګری دی خو په ځوانۍ کې را سره ملاو دی یو ویره د کراچۍ نه راغلی کنه ما مونږ ډیر واړو د ما ته وی و یار دغه دی دا پکوړې خور کنه ها بټخیل کې اسخا پسخا ما مان نه او الله دی الله دی وخی هغه ته کې نه سیر چې څنګه دل اتو روپو مو ته پکوړې و یو مو ته روټه وې کنه چې څنګه پکوړې خوړې جب ته ملاس کو روپې را سره نه و میں تو اسی سڑی تو ڈر پاتی رہا سمجھ کراچی نہ راغل
نو پیسې ته ورغلې خبرې ته وایې ته ما وی په عمران ته زه دې سره ورو مزرې سړی له پیسې ورکوم دردم دوی ته خپل پوزیشن هم نشو خراب چې دې څنګه برې مارکیټ پنا شو جوجی ستر تختې پیسې خبرې بیا تقریبا یو نه لس کاله بعد ما یاره مې دی ساپس خما ما خو په ما باندې لس روپۍ پاتې او په بډخیلي کې د مشهورې پکوړې بالکل یاره بیا بیا مې دې چلو ګو چې وراله موته مې ماما دا لس روپۍ والو قسم وته وکړل بیا رانه پیسې نه اخیستې ما ته بخیلي دی beautiful than my pakistan او بیا چې سره خپل خواغه خواغه یارانی او بیا د قدرت دا نظر دا وور وریږي نو پاکستان په دې جهان کې زموږ چې جنت ته جنت او ندیم جان سره دین بیا پاور پلی اخیستی دا ندیم جان یو یو شاٹ وی او سټیډیم نو بار چکا ندیمه بل سره سره دیرو را خبرې خوډيري دي دا خو لا غوګه ټریپ مونږ ته پاتې دي سبا وزو شانګلې ته ان شاء الله بیا وزو بابو سر لولو سر جیل سیف الملوک او بیا وزو دغه ته اوس عمران جان راغلی ټول غمونم شاته ګیل کړی دی ندیم زما فین فالوینګ اکثر ما ته کمنټس کوم لیکي جره ندیم به ورکته ندیم به ورکته تاسو سره ریسپانس ملوي ګری ریل لایف کی یار ما ته ډیر زیات ملوي ګی اکثر ما ته خلک وای یار وای ته نه اوس تایر سره سی صاحب کتاب دی البته بګستاد عمرې غ ټریپ راغی هغه کی ته ډیر ورو دي بهر ته رکړي نو هر سړی رانه ته پوس کای او ان شاء الله مړ چې ژوند دی کنه نو دا قشان پروګرامونه به میو دا قشان ګرځو راګرځو ان شاء الله تاسو دې الله ژوند عمر درک امين ګورو سره سره زوم سره نور رونه هم ملو شي زم ما سره ډیرو پر یاس کې ملاقات شوی رو در یاس غ سره ګرمي او د کلی د سپینه وره سم احساس کی دا خو ډیر ښه محسوس کوي ځکه چې دا علاقه ده او زموږ خپل کلی دی او هلته چې دی نو کومې ګرمیانې او کوم دغه چې نو هغه خو د غذای مطابق او خپل کلی خو خپل کلی خپل کلی خپل کلی په خپل کلی کې بیا خپل چې دا وګوره بچا تر ما سره سره پیالی دا د پښتنو مهمان نوازي دا هم چک کوي دوت پتی عمران دې خورا شا په وورو کې چې چوس کې دسی دل کې ایمان جی دی سلامت شي یا جانی چی دې چرته اس کړي دوبه کې مو ته زمو خیال او چی به دینس کو فرست ټایم ٹرائی کې دې چی ٹرائی نه زم چې بازار نه وړو ډیر خام موسم دی یار ډیر خپل موسم دی او د عمران سره دا موسم اره که پزله دی خوشا دی خوشا پزله پزله سکی لرو دا خو دی سړې وو سو دنګې دلو بیا تاوان څوک ورغی انت به یا زر درهم را لې ګلو یا نه او دا به پلار وای جوړ هغه بد ویش زر درهم را لې ګل او پینزور سره خپل ګاډي یا خو یاره به پزې باندې ما کرے دی مونږ په پټه راوستي چا ته پته نشته چې زه هم سره تللی دا دنیا یې ګورې دنیا ابې کار چې سړی کړي ما وځو یونیورسيټي کې مجو په ګاډي باندې می چرګواله کنا دې بیا کسمه یې را کسو لاولتي تختې د مخ بیا وته اکسمات دې دا قیمتي چرګ دا دا خود وټه ما گئے چې تایرجان یار دزی دا لګمګه یو ویره ډیر زیات وګشي او روټه چې مخړه تا ته ما دوبه کې ما خبره کړو نو باغ ټیم کې بیا چې ماړو شم دلته دزی دا لګدا چی چی راته پدې یخ یخ نه کې میلا شو دزی دا تک ملنګ ته چې شادو بخیا په کول مې دزی شوه دې لکه من ووره چې به پرتی خدا زما د وطن خایست دی دا زما د وطن خکولا ده
دنیا کې هر ځای ته لاړ شي کنه هر ځای ته سونه چې برانډز نمونه جوړ شوی دی د وطنونو د ملکونو سویټزرلند یو ایس اے آسٹریلیا نیوزیلینڈ مالدیف تھائیلینڈ سونه هم نمونه جوړ شوی کنه خو زما دا وطن نه دی دا وطن دی بچا دې ته یو سیز هم نه رسی دے خو تاسو ګورئ په کاڼو باندې الکه زمونږ خو سپینګیری جوړ شو دے واور یا نه سپینګیری جوړ سپینګیری بیوٹیفل دس از جسٹ بیوٹیفل امیزنگ تقریبا 15-20 منٹ شو خدل تا سٹے کے دا ڈیر زیادہ گراند زکا لاسونا ٹول غون شوی دی عمران لاسونا خفی هیچ شی را را کار نکی چې سوکر لی لاس راوی دیسی لگی سٹا کی را پکی نو برباری دیر زیاد دا مون کوشش کهو چی پکلا را رو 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 کشو او انشاءاللہ چی کل کور تو رسونو تاس او پریگدو دیسم پریگدو نا تاکا چی عمران جانان ناغلی دنو پال آسان ہم دا پریگدو سی دکن عمران بلکل جی یوزی ہو سی رور قدیم جانی رو دی گاڑی باندې خو دنیا وهور بدر په سخت روخ دو خو د کوزې دو سفر وغان دی یرا بچا دې چل لیلا ول با ایټر لگاو ځان به سم خو پکاو که خو پم نه کو لاس میکار نه کې خوی میکار نه کې خدای مې کې خدای مې کې کته ګل لټو ارو بیا سبا باغبا کې وجی دوبه پلټ دو نوجوان جان بها او فضل مرحوم مرینه مې 10,000 درهم بیچا نرا کو شو خ کافی و گیش ویو ندیم جان سفر وغان دے یرا خبر ما خوئی کی عمران کم دے خوشالی او کم دے تیزی خوراک دے چلتے بو دو خو عمران وے ما میان خوختی او کباب خوختی نو مو مرتا کباب وی لے مو مت گریل پیش وی لے دے جانی وگی خو وگی جی بالکل بھئی او سڑی وگی او موسم یخ یو پکل کی بارانی یا گرما گرم کباب او گریل مے مطلب جدائی ناراضی زمو سره ورز ډیر په سور باندې تیر شو ان شاء الله پلانینګ د سبا لپاره مونږ نن د شپې کو عمران ورز څنګه تیر شو یار زبردست یار لکه جنت کې زموږ ورځ تیر شوی خبره دونه خوشاله یو دونه خپل لوکیشن سمو کړو
اور نور ان شاء الله بیا سبا گپ لگاو ا پکول دی مبارک شه ستراله دا دی مبارک شه اوریجنل چتراله جو ښه دوبای شیخ دی رو یخنی اغلاس خپل کار نه کوي امید دی چې دا ویډیو نو مخندونه غیستی او ان شاء الله زمونږ د خپل رور عمران سره کوشش کوو چې پوره یو هفته زمونږ لی ټریپ مونږ جوړ کو د خیره او په دې ټریپ کې आवाज مونږ خپل ملګری نه بلکې مونږ تاسو هم د ځان سره بوزو نکتا زم سر چکر لگول غواړی نو بی بیا زم سر حسین خپل طاهر خان الله ندیم جان الله او عمران جان الله ورکی اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.